رسول الله مبارک ورته په خوب کې رااله. رسول الله مبارک ورته عبد الله ابن مبارکه په پلان کې چې زما یو دوست ور شمال راواله، په پلان کې چې زما یو دوست ور شمال راواله. عبد الله ابن مبارک ووته، سفر شروع کو، لاړ شام کې اغازي ته ځان ورسو. نو چې هلته ورسه د خلکو نه تاسو کو پلان کې دلته شتا، ماته نوم یاد نه دی. نو خلکو ورته وی چې هغه خو ډیر غټ مجوسی دی. وینه زما د مجوسیت سره سکار نشته، شتا او کا نشته دی. ډېر لوی مجوسیت سره مې سکار نشته اشته دی دلته وی او ډېر لوی تاجر د تجارت کې مجوسی د اور عبادت کې وی ما سره میلاو کوي. چا ورته اطلاع ورکړ عبد الله بن مبارک رااله، هغه ولا روته استقبال ولا عبد الله بن مبارک دنه کمرې ته بوته. عبد الله بن مبارک سره چې کې ناستو نو دی ورته وی ما ستا انتظار کوم. دا مجوسی ورته وی ما ستا انتظار کوم. عبد الله بن مبارک ورته وی څه عمل کوي؟ وی څه عمل نه کوم. وینه نه څه عمل خو به کوي، وی تجارت کوم. وی څنګه تجارت کوي؟ وی بس تجارت کوم، د دې ځن اطرافو ته قافلې ځي، ما ته پته هم نشته چې زما څونه قافلې د روزي وځي، څونه قافلې د روزي راځي، څونه مالونه خرڅېږي، څونه پیسې راځي. وی زما خادمان نوکران هغوی زما دا ټول نظام سنبالي، ما ته پته نشته، زما د لاندې ډېر لوی خلک کار کوي. ما ته د هغې ما ته صرف دونه پته ده چې زما دا تجارت روان دی. ودا عمل د دنیا خلق لګیا دي تجارت کوي، صدا چې عمل راته وخایا چې هغه عمل دی د نور اعمالو نه بدلی. وی یو عمل مې دی، وی څه عمل دی کړی؟ وی عمل مې دا کړی چې زما یو زیو نو ما ته مې بیبي وی چې داسې واده پې کوو چې دا دنیا یاد ساتي، داسې واده پې کوو چې دا دنیا یاد ساتي، ځکه یو بچی دی نو واده به ولا داسې شاهانه واده کوو. نو ما سوچو کو چې شاهانه واده خود سي کیږي چې زه د اطرافو ته اطلاع وکم، ټول غریبان فقیران ټول کمزور خلک دارا جمع کما او دا غوي ضرورت پورا کما. نو ما د قافلو او خطونه ورکړل، د اطرافو پوری می د خلک راوغختل. وی یو میاش می د ډوډۍ تنظیم وکړ، پاغه کې می اعلان وکړ پدې یو میاش کې با ډوډۍ ورکو، پدې یوې میاشت کې به د خلکو ل راشن هم ورکو، او چې څونه خلک راځي د هغوی له به جامه پیزار هم ورکو، د هغوی له به تحفې تحایف هم ورکو، او چې کوم خلک ځان سره د تیاره کور ته وړي نو دا به هم ورکو. یوه میاشت زموږ دا ډوډۍ وچلې ده، تفصیلي واقعه ده چې دا یوه میاشت وچلې ده. یوه میاشت ډوډۍ د ختمېدو نه پس وی د شپې زه ډېر ستړی وم، وی پاس بالاخانې ته وختم، زما دا خادمان هم ټول وده شو. وی د شپې په نیمه شپه ما ته دروازه ووهلی شو. وی چې زه بار راووتم ما چې دا خادمان نه پاسوم، نو په دروازه یوه نوجوانه ولاړه ده، په خپو یې پیزار نشته دی، جامې یې شلېدلې دي، په ځان یې لوپټه راچولې، لوپټه یې شلېدلې ده. وی ما ته چې دروازه ووله نو وی ما ته وی چې لږ شان تیل به در سره نه وي، ما کره ډیوه دا مړه شوې ده، تیل نشته دی، لږ تیل به رانه کې قرض بیا به دله درکړم. وی ما ورته وی چې ما پیژنې وی او تا پیژنم. وی دا درته پته وه چې د زوی واده مې وی او ما ته پته وه. وی دا درته پته و چې په دې واده کې مې د خلکو له ډوډۍ اعلان کړی و، د جامې اعلان مې وله کړی و، د پیزارو اعلان مې وله کړی و، د راشن اعلان مې وله کړی و، د نغدو اعلان، هر څه مې ورکول د ضرورت مطابق. وی ما ته پته وه. وی چېرته اوسېږي؟ وی د وړاندې کلي کې اوسېږم، لږ تا نه په فاصله کې اوسېږم. نو وی ما له ولې نه راتلې؟ وی دا ما ته وایي چې زه د رسول الله مبارک د خاندان یم، موږ د خلکو خیراتونه او صدقې نه، د رسول الله مبارک د خاندان یم، ځکه نه یم راغلی. ما ته زما پیغمبر د دې اجازت نه کوي، زما بابا د دې اجازت نه راکوي چې زه ستا در لراشم او تا نه هر سوالم، ځکه مې دا پیزار نه دی اغستې، خپیا بلې خپو ګرځم، ځکه مې دا جامې نه دی اغستې په دې شلېدلو جامو کې ګرځم، ځکه مې ستا راشن نه دی وړی، بچي مې نهر دی ما ته جاړي، ځکه تا له نیم راغلی، ما ته د تیلو ضرورت دی، تا نه مې ضرورت نه پوره کول، دا صدقه وه، تا قوم له صدقه ورکوله، او زما بچي ما ته جاړي، دونه تیل راکړه چې دا ډیوه پې بله کړمه او په دې باندې خپلو بچو ته رڼا وکړمه، ځکه کله چې رڼا وي نو بیا به د بچو ما ته په کتو باندې هغوی ته لږه سهاره میلوېږي، نو بیا خیر دی که خوراک نه وي د هغوی تسلي کېږي، دونه نه جاړي. دی وویل ما ورسره خپل د تیلو یو کین واغستم او زه ورسره شوم او کور ته وله لاړم. اول ته کور کې مې وله ډیوه بله کړله، راشن مې وله ویوړو، خوراک مې وله پوخ کړو، ماشومانو مې خوراک وخورو. نو وی دې مور خپلو بچو ته ووایي چې بچو خپل د کاکا ته لږه دعا وکړئ، بچو خپل د تره ته لږه دعا وکړئ. نو وی هغه ماشومانو په هغه ماشومه خوله راته ووایي چې خدای دې زموږ بابا سره په جنت کې ملګری کړه. وی قسم مې په خدای وي چې د هغه ورځې نه وروسته د شپې وده کېږم، وی یو نایاب شخصیت په خوب کې وینم، یو عجیبه انسان په خوب کې وینم. دی ما ته په خوب کې وایي خفه کېږم عبد الله بن مبارک دله رالیږم. وی چې سهار را پاسم عبد الله بن مبارک محدث د احادیثو درس کوي، هغه خو لوی شاګردان دي، خلک د مسلمانانو ډېر لوی رهنما دي، هغه به ما له راځي.
او زما ملاقات ل راځي او ما دا شخصیت څوک د چې ماته په خوب کې راځي نو یا رش په ماته په خوب کې راځي عبد الله مبارک عبد الله مبارک قسم د کمرې دروازه می بند کړې ده د خپل خادمانو سره نه میلاوي کوم د دې ورځې انتظار می کو چې عبد الله مبارک به کله راځي په ما اختر چې ماته می خادم وي چې عبد الله مبارک راغله تاسو سره ملاقات کوي عبد الله مبارک ورته وی دا د مسلمانانو پیغمبر دی دا زما بابا دا زما پیغمبر دی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د عرش په تعالی رضی او تاسو سره په خوب کې ملاقات کوي ما ته راغله او ما ته وی چې ورشه زما مرګره دی زما دوست دی زما گاونډي دی د جنت عبد الله مبارک مال راولا وی ز تعالی راغله مزي وی او رسول الله مبارک لزم عبد الله مبارک ورته کلمه ویله مسلمان شو